زه غواړم تاسو ته پلیټ فارم معرفي کوم چې ډیر زیات مهم دی او ډیر سړي سره کومک کوي چې په دې فیصله وکړي چې دغه ښار یا دغه دقیق اډرس تاسو څه انکم وروړي که نه وروړي. تاسو کولی شئ لاړ شئ airdna.co ته او فری دی، ساين اپ پکې وکوئ، ځان ساين ان کړئ او بیا کولی شئ د ښارونو اوورویو ته وکوئ. مثلا زه په لندن کې غواړم Airbnb شروع کوم، راځئ لندن ارزیابي کوو چې موږ ته ښه دی او که نه دی. ما تیار ساين اپ کړی په airdna کې. نو زه اوس په لندن کې یم. د لندن دا ماته مکمل د یونایټډ کینګډم ښکاره کوي، خو زه باید لندن ښکاره کوم مارکیټ. ماته به د لندن ښکاره کوي. د لندن اوورویو ماته چې ښکاره کوي چې 8% دا مارکیټ ډېر ښه روان دی 100% کې، او صد انکم به ستا چې وي 2,600 پاونډ به وي او 3% اکوپنسي ریټ به دي وي. 3% ستا کور به په کرا نیول شوی. خو زما په نظر 80% 3% نه دی، ځکه زموږ کورونه اکثر 80 او 15% په کرا نیول شوي دي. او همچن اوسط ډول باندې به ته کولی شې چې 183 پاونډ خلکو نه چارج کړي. زه پاونډ باندې خبرې کوم ځکه لندن وګورې کوم، خو ته کولی شې ډالر یا درهم یا یورو چې په هر ځای کې هغه ته ضرب کا. که تاسو متوجه شئ دلته زیاترین پراپرټیان چې خلکو پرنټ اچولي دي هغه Airbnb کې دي. مارته مخکې چې Airbnb لیډر دی، Airbnb زده کوي ډیر مهم دی. او نور هم شته دی، مثلا booking.com شته، نور شته، خو دا ټول نه بهترین دی. 58,811 کورونه خلکو په لندن کې په Airbnb کې اچولي دي، چې په دې جمله کې دا 40% زیاتوالی پکې راغلی دی تیر کال نه. دا معلومیږي دا بزنس ښه دی او هر سړی پکې راځي او ته باید پکې راشې. زما مشوره دا ده. نور ډیټیل سره شته دی چې پراپرټي کوم یو خلکو ډېر اچولي دي. پرایویټ روم 22% دي، انټایر هوم مکمل کور چا چولی هغه تقریبا 28% دي، یعنی پرایویټ کورونه اتاقونه هم ډېر زیات دي، کافي انکم خلکو ته ورکول کېږي. او همچنان شیر اکوموډیشن دی پکې 0 دی. فلیکسیبیلیټي نور معلومات هم دي، تاسو کولی شئ ولوستئ. امینیټیز چې کوم زیات دي، لانګ سټے، شارټ ټرم، دلته کافي معلومات دي چې لوستلی شي. لیکن زه په دې کې ډېر انټرسټ یم که یو خاص اډرس سړی ورته ورکړي، دلته کولی شي یو خاص اډرس ورکړي چې په دې اډرس کې زه دغه کور په کرا باندې نیسم، نو ماته به څومره انکم راوړي. راځئ دا چک کوو. زه مارکیټ چک کوم. ما اوريډي دغه ځای کې موږ یو Airbnb لرو، الحمدلله خوشحاله یو تینه په دې اډرس کې. دا به اوس دلته واچو چې دا موږ ته څه وایي او بیا به هغه موږ په خپله په Airbnb پلیټ فارم کې هم چک کوو خپل ځان سره. په دې اډرس کې په سکرین تاسو ښکاري که چیرته موږ پراپرټي په کرا باندې ونیسو نو د کال موږ ته 52,900 پاونډ انکم راوړي. 88% اکوپنسي ریټ به لري. په دې ډیټیل باندې ښه 2 بیډروم زه کولی شم دا ورته 1 بیډروم کړم، ځکه زموږ پراپرټي 1 بیډروم ده، 1 بات لري او زموږ موست ګیسټ علاقو موږ ته وایو چې مثلا فقط 2 کسان راشي، که دونه زیات راځي موږ به پیسې چارج وکړو. نو اوس موږ دا ګورو چې موږ ته څه انکم راوړي او دا ډېر مهم ټول دی، ځکه ته یو مارکیټ نه پوهېږې چې هلته څه حساب دی. نو دا ټول استفاده کولی شي ته واقعا صحیح ډیټا درکوي. یعنې ته څه شی کولی شي دنه مخکې ورونو په دې متوجه شي چې یو ځای په کرا نیسي، ته خپل کرا ګوري. مثلا دلته زما 40,000 د کرا ده، زما کونسل ټیکس به څومره وي، برق بل به څومره وي، بیا څومره انکم لاسته راوړلی شم، دا ته منفي که ته خپل ګټه سنجولی شي. دلته چې کوم پروجیکټ انکم دی ښودلی دی 28,000 پاونډه دی، 60% اکوپنسي پکې ده. زما په نظر باندې اکوپنسي باید د 15% کم چې کوم ځای کې ښکاره کوي هغه باید توندې نیسي، ځکه دا دومره اکیورېټ نه دی 100% دقیق نه دی، لیکن بیا هم اوسط ډول چې ته یو کور دلته په کرا باندې ورکولی شي هغه 150 پاونډه دی. دلته ته اپریشن ایکسپنس هم ښکاره کوي، دوی بعضې ډیټیل ورکړي دي چې شي د اپریشن ایکسپنس، او همچنان نیټ اپریټینګ انکم چې دی تا ته درکوي. نیټ یعنې مصرفات یې وباسي، دا 22,000 پاونډ ورکړی دی، لیکن دا متاسفانه چې دومره دقیق نه دی. اوس موږ راځو موږ په همدې ځای کې دا بعضې لاک دي، ځکه لاک دي چې موږ پیسې ورته ورکړي. اوس زه غواړم تاسو Airbnb ته ویسم، موږ دلته پراپرټي لرو. زموږ دا پراپرټیان چې موږ بل ځای کې اچولي ځکه دلته هم انلیسټډ کړي دي، لیکن دلته موږ ډایرکټ پراپرټي لرو ایلیفنټ اینډ کاسل کې. زه به د هسې کلنډر ته راشم تاسو معلوم شي چې څه حساب دی. ګوره کلنډر کې موږ 150 د میاشت د ورځې رنټ خلکو نه اخلو منیمم، لیکن موږ سمارټ رنټ استفاده کوو چې کله ډیمانډ زیات وي نو زموږ سیسټم اتوماتیک رنټ به راوړي. او تاسو متوجه شئ چې موږ د سپټمبر کې دا کار شروع کړی دی او سپټمبر نه دې خوا ته موږ خالي نه پاتې شوي، او دا ډسمبر میاشت ده. داسې دا کورس ریکارډوم اوس 19 د ډسمبر دی او ګوره موږ 19 ډسمبر موږ خالي نه پاتې شوي. یو کس دلته موږ سره په کرا نیولی دی، تقریبا 12 شپې وي، 2,200 پاونډ موږ 2,300 پاونډ راکړي دي. دا بل کس موږ سره تقریبا 3 شپې په کرا نیولی دی چې 6,000 تقریبا کېدای شي 9,000 ډالر شي دوی موږ ته په کرا راکړي دي. نو دا تاسو معلومیږي چې موږ دا ریسرچ نه بعد دا ځای په کرا نیولی دی او موږ ترې نه خوشحاله یو. نو Airbnb واقعا زما مشوره به خلکو ته دا وي
چې دا ایر ډي ان اے سیستم زده کی ځان په پوي کی او دنه مخکې چې زه په کرانی سي دا ته وګوره د څنګه سره کول نور میتودونه هم استفاده کی په خپل ایر بی ان بی ته لاړ شه هماغه پوسټ کوډ ولیکا چې الته نور ایر بی ان بی څنګه کوي که د ډیماند د خلکو ډیر دی تیمه چولای شي مشکل نه دی او که بیخي ایر بی ان بی نشته ته پوهېږي دلته دفترونه دي میټینګونه به وي فوټبال سټیډیم د نور شیان دي بیا هم پکې راونیسه په اصل کې زمونږ یو بل پراپرټي وه په ویپینګ کې چې د میاشتې موږ د دې ځینه ډیر په کرا ورکول هغه هم 1 بیډروم وه لیکن دلیل څه و چې هلته نږدې چارچاپېره ایر بی ان بي وه او زه پوهېدلم دفترونه ډیر دي دلته به نتیجه ښه ورکړي او ډیر ښه نتیجه ورکوله نو دا پلیټفارم ته باید زده کړي او همچنان ښه ډېر ریسرچ که ورته کېږي او ته ما دنه مخکې ته ایربنبي بزنس شروع کړي کلینینګ فی د حساب کا چیک ان چیک آوټ ایکسپیرینس د حساب کا ټول کالکولیشن دی وکړه هغه نه مخکې ته بزنس شروع کړي او ځای پکې راونیسي زه به راتلونکي ویډیو کې په دې باندې بحث کوم چې څنګه ته یو پراپرټي پیدا کولی شي او څنګه ته به ته خلکو سره خبرې وکړي چې تا ته یې پکې را درکړي